دا وګوره راغلی 300 روپۍ ګاډی غواړي 300 روپۍ ګاډی ښه دا په ګیټ کې ولاړ دی نه پرېږدي دا په ګیټ کې ولاړ دی خنګانو کتونکو زه دې وخت کې موجود یم سره د کامل خټک د موږ چې سینه صافي په ډرای پورټ داخلو باندې د دې خلاف بلا ټیم نه چې کله چې ابتدا عمران خان کړی و او هغې نه پس د دې خلاف چې کم شکایتونه راځي چې دلته د کرپشن یو بازارګر هم دی موږ سره یو دوه ټرانسپورټرونه ولاړ دي اینو به دې حوالې سره تپوس کوو چې دوی نه په کوم حساب سره پیسې دي او څونه پیسې دي ورکړي برادر ستاسو نوم دی معلوم خان حیدر دی دا کوم دی ته زه لاندې کوتل خیبر جنس دلته تاسو څه صورت دی چې داخليږي څونه پیسې د نالي او چې بیا روزي بیا څونه پیسې دي مونږ دلته چې راشو پهله د ریل پالټک مونږ نه 300 روپۍ اخلي چې بیا دې کې وځو او ګیټ ته ورسو مونږ د مخه ګیټ کې 300 روپۍ والي 300 روپۍ نه څو کلی دلته پولیس دی ګیټ ریلوے پولیس دی کنه نه دس ګیټ پولیس دی بس ګیټ کولاوي بندې کسٹم والا تا هغه پولیس ریلوے پولیس نه ریلوے نه دی هغه ګیټ پولیس دی دا کسٹم چې کوم خپل پولیس دی هغه دی کسٹم ګیټ کې چې کوم ولاړی هغه مونږ نه 300 روپۍ هغه را ناخلي چې بیا د نن 900 روپۍ د کانټې را ناخلي چې بیا منشي ولاړی هغه نه بلټي جمع کوي هغه له مونږ 500 ورا نه اخلي چې بیا مطلب کلینرنس شي کار وشي نو 100 روپۍ مونږ منشي اخلي 100 روپۍ چې بیا ګیټ راوځو مونږ نه بیا دا پولیس چې کوم دی دا مونږ نه 200 روپۍ بیا اخلي چې بیا دلته څوکیداري ده که شپه دې راشي بیا څوکیداري مونږ نه 300 واخلي چې بیا دې ځای کې مونږ شپه راشي 24 غنټې پوره شي مونږ نه بیا 300 روپۍ بیا ټولې کې دي ریلوے فاټک والا وایي چې تاسو 24 غنټې شوي دویمه ورځ ده 300 روپۍ رانه 24 غنټې پس اخلي او چې نو ورکې بیا څه کوي چې نه ورکې بس بدماشي ده درې بدماشي څوک کوي دا یې کسٹم والا ځای دلته اخیسته دی ټیکا باندې مخیسته مونږ نه 2 روپۍ غونډې دي غانو کتونکو د بدقسمتۍ نه په پاکستان کې چې کوم ترقیاتي دغه شروع شي د پاکستان هغه د کوم چې سرکاري افسران دي د هغې د کرپشن یو هلته یو اډه قایم شي او هم د هغوی به عوام پکې ډوډ کېږي چا لپاره چې دغه شان ترقیاتي مڅوکې ډوډ ریلوے والی وي مونږ ریلوے والی نه دا 100 روپۍ څوک هغې مخې دي دا همدغې کسانې کسټم والا که نه بس کلیرنس والا او دا دلته د ریلوے والا تا ته څه وي دا دلته کوم پاټک دی دا پاټک والا هم دا 300 روپۍ اخلي چې وځي تا واوړې 300 ورنه والی دې پاټک تا ته څه وي دا سالو دا ریلوے دی پاټک له کولاوېدو د پاټک د کاس کېدو لکه پیسې دي تاسو ته دا وایي چې دا مونږ بیا راشي بله بیا راشي 300 بیا رانه واخلي همدغه غواړي او چې وای نه کې بیا نه پریږدي بیا نه پریږدي بیا په پاټک نه پریږدي تاسو ټول چې نن او یو بیا واپس تاسو څونه پیسې دغه شي موږ واس 300 دغه دی او 300 ګیټ کې اخلي 500 100 روپۍ کانټا کې 1600 500 نورې موشي دا کانټې د پیسې چې کومې دا قانوني کنه به صحیح خپل ځان بیا ملاویږي چې ته ملاوي چې نور کې مال والا خبره ده ها مال والا خبره دا وایي انا چې نن ولې 200 واخلي واپس هم به 200 واخلي ګیټ کې 300 ګیټ کې یو ځای اخلي چې بیا مخ راوځي 200 نورې هم 200 نورې دا اوس دا څه د خوشي وي نظرانه وي بس نه لګي بس دا بدمعشي اخلي چې بل ورځ مر سره جګړه وکړه ورته مې چې افسرانو ته یو بیا داسې لارې پرې خو دي بیا یو څو لارې داسې پرې خو دي ټوټل تاسو څونه پیسې دي لکه 5 کچیا دا څونه 100 روپۍ مشي دي 300 دا ریلوے پاټک والا دي او بیا مخکې 1300 1800 1500 نورې او 100 روپۍ کانټي والا نورې 2700 پورې لګي 2700 دا په یو ټپ کې تاسو دا یو څوکیداري مو اړی کنه تاسو موږ چې نن شپه ورته 300 وس ویرانه بیا څوکیداري مخ بیا اخلي هي سم اخلي 300 یو غړي 300 چوکیداری تاسو کوي هغه ریلوے والا امر ریلوے والا کسر ناس دا ریلوے والا 900 روپۍ تاسو نه اخلي 900 24 غنټې پس 300 ورانه اخلي لکه 300 به نور اخلي 300 څوکیداری دا ودي څوکیداری دا وایي بس څوکیداری به خامخا وي دا کړه ول باندې تاسو یې بیا څه شي
افغانستان بدنامي کیږي دا د نوخار یا د کسټم بدنامي یا د کسټم بدنامي نه کیږي نه د پولیس بدنامي کیږي په بین الاقوامي سطح باندې ځکه زموږ چې کوم دی ملک په کرپشن کې چې کوم دی نو په راستګر په مخ کې دي د هغې صورتحال هم داسې قسمه کرپشن چې کوم ځای کې کیږي داسې ادارې کیږي هغې ته زموږ پاکستان هم بدنامېږي زموږ حکومت هم بدنامېږي دلته د غریب عوام نه چې کومه سرمن کوزېږي هغه ډېره زیاته افسوسناکه ده بیا نو څه دلته صورتحال دی وعلیکم السلام خیر جوړ محمود خان لنډي کوتل څومره ټایم نه دی راځي څنګه څومره ټایم نه دی راځي یاره دا ریپورټ تقریبا چې یوه اتم میاشتې به شي چې دا د پېښور ګلبهار والا دلته ټرانسفر شوی خو هلته چې و حالات یې لږ ښه وو ځکه چې دلته چې راغلی ډېرې پیسې او کرپشن او رشوت کې شوري دی پیسې نه څومره دي یاره دلته موږ نه 4000 روپۍ ځي ګاډو والنه یه गाड़ी نه آو تقریبا چې په ورځ کې به 2.5 300 गाड़ी شکون دی که نه 400 پورې गाड़ी به ننوځي نو دغه یې ته اوس حساب ولګوه 4000 روپۍ ګاډی موږ نه شکون دی ځي یعنو کتونکو ډېر د افسوس مقام دی چې کم په پاکستان کې چې کوم دی که نه زمونږ په پاکستان کې داسې ریپورټ نشته چې مونږ ورغلي نه یو هغه ریپورټ باندې دغه صورتحال دی کوم چې دلته کې دی په پنجاب کې څومره ریپورټونه یې مونږ ځو 4 روپۍ نه ده اخیستې واحد پښتانه ظالمان دي او بیا ګډه کې چې عمران خان هغسې او دغسې ته څه چې عمران خان بدنامي کېږي په دې څه باندې عمران خان ولا دومره قدر کار وکړه اول به زه خپل ځان خبر ورته وکړم چې مونږ به 15 میاشتې مسافرین کړه 8 میاشتې به هم کړه لاهور له بدلو پنجاب له اوس عمران خان دومره کار وکړي د پښتنو لپاره چې دا ټول د پنجاب مالیه دې خوا را ټرانسفر که دلته کسټم شي دا ټوله ګټه پښتونخوا لې راوړه خو پښتونخوا خلک په خپله ظالمان دي ګانو کتونکو څنګه تاسو واورئ د دې مقامي یا خبردار د کومه ډومبای په ګیټ کې 2 پولیس والا ولاړ دي پولیس والا مونږ چې ننوځو 300 روپۍ رانه اخلي په والو ټکولو په بل وارې زه والی یم قسم په خدای په بل وارې زه والی یم لاس یې راچولی دا کپړې رانه ښکولي نه ویډیو را سره تر کړې ما پیسې اخیستې باقاعده او چې بیا کوم دی ګیټ باندې چې کله ګاډی راوځي 200 بیا اخلي نو تقریبا چې دا 2 کسه پولیس والا دي 500 روپۍ فری ګاډی اخلي روزانه 400 गाड़ी نه نوځي حساب ورته ولګو 2 لک روپۍ کرپشن صرف 2 پولیس والا کا ورځي ډیلی نو د نن ایسی او ډیسی کوم پولیس والا دي دا د داخلو تانه والا پولیس والا دي د ریلوی پولیس دا چې کوم دی پولیس والا دي د تاټ کې خالي سکیورټي په هغه ودرولي په لګا سکیورټي په هغه باندې کولاوي بندای نو هغه پولیس صرف د سکیورټي په هغه ودرولي لګا چې کومه سکیورټي ولاړی چې ته دا ګیټ کولاو کړ افسر لګا سکیورټي په هغه باندې کولاوي بندای نو هغه پولیس صرف د سکیورټي په هغه ودرولي لګا چې کومه سکیورټي ولاړی چې ته دا ګیټ کولاو کړ افسر راځي یا گاډی راځي کنه ټرک هغه په هغه ودرولي دا څنګه چې ګونی دا او دلته چې یو 2 پولیس والا تقریبا چې روزانه 2 لک روپۍ وباسي نو ایسی او ډیسی به سالي ګانو کتونکو د افسوس مقام دی چې دا غریبانان د کوم ځایونو نه د لیکوتل نه د پېښور نه باغې نه دا خلک راځي او دلته کې زموږ چې کوم د ریپورټ مقامي اهلکاران دي یا مقامي پولیس والا دي هغه دوی نه په زرګونو باندې رشوت دي هلې پرېږدي چې تاسو هلې په دې پاټک باندې پرېږدي تاسو په ژوند کې 300 یا 1000 روپۍ یا 2000 روپۍ دي ورکړي بیا هغې نه پس دغه دې حالاتو سره چې کوم دی دغه شان بیا د باندې چې کوم سرمایه‌کار دي هم د دې کاروبار چې کوم دی نو د دې طرف ته بیا توجه نه وکړي او خپله سرمایه چې کوم ده هغه د پاکستان نه باغي او بیرون ملک کې خپله سرمایه‌کاري دي ګانو کتونکو موږ حکومت پاکستان ته دا مطالبه کوو دا کم دي غریبانو چې کوم خپل فریاد وکړو په دې باندې فوراً نوټس واخیستل شي او دلته چې کوم د ریپورټ عمله ده هغې خلاف د فوراً کاروي وکړي